او ورونو تاسو نه زما یو هیله خواهش دی چې زما پروګرام په شوق سره سبسکرایب کړئ او ډېر لایکونه ولا ورکړئ د خدای په لیاز او رسول په لیاز باندې ډېر لایکونه ولا ورکړئ او دا لغمانی صاحب راغلی دی او محترم شاه حسین شاهجي غوندې شخصیت موږ ته بیا نن د دې پروګرام نیسي په خیر شاهجي صاحب محترم لنډو کې وویل چې څه به په خیر د خیره سره حکیار لغمانی صاحب هم زموږ میلمه دی او ستاسو د راډیو د هوډ راډیو ټول کارمندان هم موجود دي نن به تاسو ته زه یو عدد چرګ پوخ کړم درته بې سور کړم او خدای دې وکړي چې د لیدونکو او د اورېدونکو د خوښۍ وړ وګرځي پیاز مو راواغېسته یو عدد پیاز به موږ سپین کړو دام چې کله ښه سپین که نو دام چې میده کړو امدم کړه رومیان خو م کټ کړي دي اوس به پیاز سپین کړو پیاز مو چې سپین که دیګ مو وینځلی دی دیګ کې به یو څه اندازه غوړي واچو چې غوړي م کله واچول او غوړي کله ښه سره شو نو دې ته به پیاز ور واچو چې پیاز ښه سره شو نو د پیازو د سره کېدو نه بعد به موږ دې ته ور واچو د چرګ غوښه به ور واچو چرګ غوښه ښه پکې سره شوه او ښه سره شوله بیا به دا رومیان ور واچو رومیان یو 4 عدده رومیان دي یو 3 عدده د وږي پلي دي یو 15 عدده شین مرچکی دی یو شنه دڼیا ده بالکل نو دا چې بیا سره شو پسه به پرې مالګه ور واچو چې مالګه مې په ور واچوله انشاءالله چې دا به بیا آمده وي او انشاءالله چې بیا به راکې بسو بس نوشي جان به کړو سمه ده تاسو نوم ډیره زیاته مننه کورم ودان موږ خو تاسو ته ویلو چې کله چرګ ښه سور شي بیا به رومیان ور واچو دا اوس چرګ آمده دی سور شوی دی دې ته اوس یو څه اندازه ټماټر موږ واړه کړي دی او 4-5 عدده مرچکي او 3 پلي وږی دا ور اچو اوریدونکو او کتونکو موږ تاسو ته ویلو چې کله چرګ سور شو هغه رومیان پکې حل شو او مالګه هم پکې حل شوه اوس به خواړه آمده دي اوس به دې ته د خوشبو دپاره او ذایقې دپاره یو څه عدد دڼیا وړه کړې ده شنه دڼیا دا به ور واچو بالکل نو اوس هم ورپسې ګول که او خواړه چمتو دي دا به اوس داسې وکړو چې انشاءالله چې دا به راواچو په کاسو کې او بسم الله سره به نوشي جان کو او ورونو تاسو نه زما یو هیله خواهش دی چې زما پروګرام په شوق سره سبسکرایب کړئ او ډېر لایکونه ولا ورکړئ د خدای په لیاز او رسول په لیاز باندې ډېر لایکونه ولا ورکړئ او دا چې کله پیروډه زه وایم تاسو ته غوښه دې وخوړه بسیاره خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره کلا کباب کله تیکې کولې بدې لکه د ټرک غوندې دي کې خوړلې بدې ځکه وسلی نشي په لاره خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره او انډیواله بس بیا داسې و چې بیا لاړه بیا ولا دغه پچه واچوله نو بیا په پچه کې مولی راووت هغې وویلې چې زما د دې انتخاباتو نم توبه
درځم راځه کښېنه